د اودس طریقه څنګه ده؟ د اودس طریقه دا ده چې هغه د اودس نیت وکړي، ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي انما الاعمال بالنیات، په خپل زړه کې به نیت د طهارت او د پاکی کوي، او دې پسې به د اودس پسې به متصل چې کله اودس کوي د اودس په ابتدا کې به بسم الله الرحمن الرحیم وایي، ځکه حضرت ابي هریره رضی الله تعالی عنه فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ما ته وفرمیل یا ابا هریرة اذا توضأت فقل بسم الله والحمد لله. ای ابي هریره چې کله ته اودس کوې نو بسم الله او الحمدلله ته ووایه، او غوره خبره دا ده چې پوره بسم الله الرحمن الرحیم د اودس په ابتدا کې ولوستل شي. نو چې کله د اودس اراده کوي په زړه کې د نیت د پاکي وکړي. دویم، د اودس په شروع او د اودس په ابتدا کې د بسم الله الرحمن الرحیم ووایي، او د دې نه د وروسته خپل لاسونه تر بندونو پورې 3 ځلې ووینځي، د خپل لاسونه د تر مړوندونو پورې 3 ځلې ووینځي. څلورم دا چې خپله خوله به 3 ځلې ووینځي، چې دا د اوداسه په سنتو کې ټول راځي. د خپله خوله دې همدارنګه 3 ځلې ووینځي، او مسواک دې هم په خولې کې وهي. که مسواک نه وي نو خوله دې د شهادت د ګوتې په وسیله باندې پاکه کړي، او که مسواک وي دا خو ډیره غوره خبره ده چې الله رب العزت به تا ته په هغه اوداسه کې چې تا مسواک کړی او بیا په هغه اوداسه باندې ته مونځ کوي، الله رب العزت به ډیر اجرونه درکوي د هغه اوداسه نه چې په هغه کې مسواک نه وي. او پنځم دا چې غرغړه به وکړي، یعنې چې کله خولې ته اوبه اچوي خولې به اوبه به ستوني ته ورسوي، او په روژه کې به دا کار نه کوي. شپږم دا چې پوزه به 3 ځلې ووینځي، او په چپ لاس به یې 3 ځلې پاکه کړي. اوم دا چې خپل مخ به 3 ځلې ووینځي، او د وینځلو طریقه یې دا ده چې اوبه به په خپلو لاسونو راواخلي، په تندي به واچوي او مغسې به راښکته شي او خپل مخ به سلوي پرې. یعنې اوبه به له تندي له ویښتو څخه د ځنې لاندې او د یو غوږ د نرمي څخه د بل غوږ د نرمي پورې ورسیږي، او هر وخت یعنی هر ځلې چې خپل مخ وینځي دا کلمه به وایي چې اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شریک له و اشهد ان محمدا عبده و رسوله، دا کلمه به لولي. او څوک چې د ګیرې خاوند دي، ګیره لري، هغه به د خپل د مخ د وینځلو په وخت کې د ګیرې خلال هم کوي تر څو اوبه د ګیرې د هر ویښته بیخته ورسیږي. دا په هغه صورت کې چې د هغه ګیره کمه وي، او که د هغه ګیره ډیره زیاته اوسیږي نو هغه لپاره صرف خلال کافي دی چې هغه خلال وکړي او ګوتې په ګیره کې تیرې کړي. دې ته ضرورت نشته ده چې هغه اوبه د خپل د ګیرې د ویښتو بیخته ورسوي. که ګیره کمه وه نو ضرور ده چې اوبه به ورسوي د ویښتو بیخته، او که ګیره زیاته وه هلته صرف خلال هغه دپاره کافي. اتم، له دې نه وروسته اول ښي لاس او بیا چپ لاس تر مړوندونو پورې ووینځي. که چیرې د چا په لاس کې ګوتمۍ یا د ښځو په لاس کې بنګړي وي نو د اودس کولو په وخت کې د هغې خوځول پکار دي. یعنې مړوندونه به هم په دې کې، مړوندونه مطلب دا څنګل چې په عربي کې هغه ته مرفق وایي، تر مرفقو پورې به وینځي، او مرفقین به هم په اوداسه کې وینځي 3 واره. نهم، له دې نه وروسته د اول د ټول سر مسحه وکړي، ورپسې د غوږونو او څټ په ترتیب سره مسحه کړي. دواړه لاسونه د پورته کړي، د خپل سر د ټول پې مسحه کړي، دواړه لاسونه د شاته بوځي، او د هغې نه د په سر کې مخکې راولي، بیا د په دې دوه ګوتو باندې د خپل غوږونه مسحه کړي، او وروسته د هغه د لږ اوبه راواخلي، 3 ګوتې د پې لمدې کړي، او هغه د شاته په څټ باندې کیږي، او دا لاسونه راکش کول په غاړې باندې، همدارنګه د لاسو راکش کول بیا په لاسو باندې، دا بدعت دی، زموږ فقها ویلي دي، دا په اوداسه کې نشته. نو څلورمه حصه په اوداسه کې د سر مسحه کول دا فرض دی، او ټول سر چې ته په مسحه باندې راګیرې دا سنت دی. نو صحیح طریقه دا ده چې اول 2 لاسونه 3 ګوتې د سر د اول نه تیره کړه تر آخره پورې، د آخر نه راوله تر اوله یعنې تندي پورې، بیا په 2 ګوتو باندې د خپل غوږونه مسحه کړه، بیا د خپل 3 ګوتې لمدې کړه، ورو د خپل څټ پې مسحه کړه، او داسې به نه کوې چې 2 لاسونه په خپل غاړه باندې راکش کړې او هغه بیا په خپل لاسونو باندې راکش کړې. دا فقهاو لیکلي چې دا بدعت دی، دا په اوداسه کې نشته.